دا ځکه چې ساجبه غونته کار کړی دی که څنګه چې پردی بوساړې خرڅې کړي او کنه او که بله سیاسوک خود چالاک و پیمان ملفته دی غمونه مجاره دا راته ووایه چې ته چاته تللی وې تللی وم سهار وختي پولیس لین ته پولیس لین یاره تازه تیره دا پولیس لین را باندې داسې خوږ خوږ ولګېده که نه ما ویلې چې دا دیوالونه ښکل کوم نیمه ځواني مې ورکې تېره کړې ده نو بیا به دې داسې ساز کړی وې چې دیوال به دې ګالولی وې او لکه د مالګې په شان به لا خاوره ځان سره وړی وې او ساتلی به دې پرېږده ماله پولیس لین کې د نوکري څوکه دې سم لام دې کټاو کړی دی زه درته ویم چلته تللی وې او ته وایې پولیس لین مړه ته خو چې لکه د مچ په هره خبره کې راو نه دانګې که نه نو خارق در باندې لګي نه نو دا تاسې لیدلي دي ته ما ته دا ووایه چې تا اشنغرۍ لیدلې ده نه کیسه خانه لیدلې نه بالا ماڼۍ دې لیدلې ده زمره زمړه زمړه مړه تاسې لیدلې خو بس ته شو کلی شو خبرو له تکړی ښه نو بیا اس پي صاحب له تللی وم خو چې ویلیدم او پته ورته ولګېده چې زه سابقه هیډ کنسټیبل چمنګل نو بس دا پیسیانې وي او چایانې وي او مړه یاره چاردېخي زما ډېر قدر وکړو ویم څه غلط له تللی وې ما خو پرېږده کې نه ځان نظم خبره وره خبره ما څه کې خبره درته کوم که نه هنې اس پي صاحب له ورغلی وم د چنګل د نوکرۍ په سلسله کې که نه مایل که دې کلي کې راته خوشی تشی ګرځي نو چېرته کې نوکر کم برتي کم نو برتي شو که نه یاره دې صاحب راته داسې په مینه ښه وکړل ویلې زه دې راواستوه پیمان رستم جوف دب دی داسې دبدبه دی داسې ملت خدای بخښي داسې تل دی زمونږ کاره به چپس کوي او پلار دی نه نه مهرباني بس ته ځه ستا په دې مخ باندې په مخه او زما په دې مخ باندې خزان ته ځه لږ ورو ځه ونه غورځېږي ویې خندله ایا ایا وی وی پخیر راځه مړه پرېږده مړه ته مونږ سره ډو ګپ شپ نه لګا ډو راښکاره کېږي نه نوم دې رانه هېر شو چنګل خان ولې ستا نوم مال نه راځي چنګل خان دی که نه چنګل خان کښېنه مړه خانمین ماما حجرې ته تللی وي د کومې حجرې ته د داور خان نو دغسې وایه که نه خو مې ډېر اشنا دی مړه او تللی وم نو هلته څه فیصله وشوه کومه فیصله مړه هغه بوساړې چې چا خرڅې کړې وي کومې بوساړې د جانداد بوساړې وې که نه نو داسې وایه که نه مړه جانداد مې ډېر ښه اشنا دی خو ته کوم جانداد یادی یاره خانین ماما تا ته به اوس زه څه ووایم زه وایم چې د خان په حجره کې څه فیصله وشوه د کوم خان د داور خان اوهو نو داسې وایه که نه بس نیم تاوان یو منلو نیم تاوان بل ته رښتیا وې خانین ماما دا فیصله مو وکړه ټولو پرې دعا وکړه زما هیله مې د بدن نه بوج سپک شو د خو موږ سره ډوکپ نه لګول تش د بوساړو ته پوسله راغلی د چیو سره ګرمه ګرمه حلوا وخوره څه چل دی ښځې دا حلوا د څه ده مبارک شه ته څه مبارکې راکړې وی زوی دې ټیکهداري شروع کړه څه ټیکهداري دا څه څه اورم د نه منلو خبره ده نو وی په ښار کې د ګیس د پیپرو ټیکه شروع کړه 1000 روپۍ وختي مال د ښودو دپاره راکړې 100 روپۍ مال راکړې 100 ستا دپاره راکړې دي 100 خور له ورکړې ویم 2 رکعته د شکرانې نفل به وکړم که داسې وی نو دا زه د دروغه زه خواره لا خو داجي ډېرې سلام علیکم وعلیکم سلام بیا خورا شه بیا خورا شه کېنه دا زه څه ولې داجي په حجره کې څه چلو شو
د حجرې خبره پرېږده وایي ټیکهدارې دې ونیول ما هیڅ څه شو او داجي د یو 3 ورځو ټیکه وه بس ختمه شوه هیله د 4 ورځو که بیا به هم وي داجي د سوي ګیس پیپونه خورولو که نه نو مشر ټیکهدار راته وي چې بیا که نه کار وي که نه نو تا بیا راغواړم بچې پور وینه راکې زیاته شوه او رښتیا نن پولیس لین ته تلم ستا د نوکرۍ په سلسله کې د کومې نوکرۍ داجي په پولیس کې دې بړتې کوم که نه نه داجي زه په پولیس کې نوکري نه کوم ولې څه چل دی د پولیس په نوکرۍ کې ښه د عزت نوکري ده منم داجي چې د عزت نوکري ده خو تش په عزت باندې خو د کور عزت نشي جوړولی که نه داجي زه به د ښه ډېرې پیسو ګټلو کار ته لاس اچوم جي ها بچې په دې امان کې خدای زم بوډا شوم خو شکر دی په دا ساعت وخت دی تېرېږي داجي ما خو توی که نه ته غم مه کوه ته ګوره چې دا کور دی د نوټونو ډکوم او که نه ښه ده ګورو به نو تا ته څه تکلیف دی صاحب ټوخی مې هم دی او سینه مې هم خرابه ده تبه مې هم ده ها داسې کار به وکړې دا دوی مې راته ولیکله او دا به بازار نه والې سهار غرمه او ماښام به استعمالې سهار او غرمه او ماښام به استعمالې سهار او غرمه او ماښام به استعمالې نیکسټ نیکه شټه نه ماله دیم نمبر هر پیچا وای هر پدې غږ ځکه مو ډاکټر صاحب وځو ها وعلیکم السلام ان تاسو تکلیف دی ډاکټر صاحب خپه سره باندې مخته شوی ده دا کله راځي یو کال به کېږي ډاکټر صاحب او ته اوس کال نه پس راغی ها ساه دې بندېږي او بدن دې میږي شي او ځان نشي خوځولی نشم خوځولی وا بس هلکه جانانه هغه بوتل راواله بوتل راواله دا نه ماړه هغه بل بوتل بلو والم راواله او مټې دې خوږېږي دا ونیسه دا مټې کولو کو سم لما ترى تكلم ولا كلام چل دې ډاکټر لا تیرا ډاکټر صاحب خبر شم او خبر شي دا به یو څه پیچا خبره خبره چې وکي لږه مالګه به کمه کړي مرچکې او تروسي د مدان ساتي ها ګوره دا ګولې یو سهار یو غرمه او یو ماښام او دا بوتل یو سهار یو غرمه او یو ماښام پوه شي ډاکټر صاحب څو پیسې شي نو ټولو خو 50 روپۍ شوي ډاکټر صاحب نو ټولو 50 روپۍ شوي او د دې ګولو او د دې بوتل دننه اخلم ډاکټر صاحب زما د کلي دي 50 روپۍ خو ته کم ول نو خو 50 روپۍ کېږي او 50 پیسې نه واخېستې موږ که خیر ول خیر چې ډاکټر شم کړ بیا به داسې ګورم ځه بس ټیک ده ډاکټر صاحب لا وایي کني ته به ورکړم ځه ډاکټر صاحب سلام علیکم جانانه نو څه پوه شو که نه ولې نه پوهېږم جي ګوره بچو ما ته ګوره او دې دوایانو ته ګوره کم از کم که په دې دوایانو باندې پوه شوي نو ځان له خو به دوکان پرانیزي که نه دا وایې اوده دي موږ نه نوه څه زده کړئ او که نه ولې سهار غرمه ماښام پټې اچکول والله منم دې ته خو والله ډېر تېز دي